السلام علیکم زمونږ مشرانو او کشرانو زمونږ د چراټ یو مسله ده دغه مسلې باره کې نظیم صاحب تاسو ته اوس تفصیل بیان کړي بسم الله الرحمن الرحیم زه د ډیر درد او غم سره دا خبره کوم چې د ما چراټ صلیح خانه کې یوې مسلې یوې سنگینې مسلې سر راوچت کړی دی او هغې مسلې دای دریم ځل ده چې دا سر یې راوچت کړی دی او هغې تفصیل کې لږ ځمه چې دوه ځله ما سره په دې مسلې کې نور بادر خدای دې وبخښي ایماندار راله دا یې ډېرې ستړي کړي وې او دا به مونږ وقتاً فوقتاً دا مسله دباو کا دې کره چې چونکې زه د ملک نه بار یمه او ډېر د افسوس سره دا خبره کوم چې د ما د دغې کلي ډېر خلک داسې دي چې هغه د پاکستان ټول بینکونه یې د ډالرو او د پونډونو نه ډک کړي دي د هغې په متبادل کې مونږ ته حکومت تیار کورونه چې کوم د مونږ ملکیت و د انګریزانو د پاکستان د جوړېدو نه مخکې چې مونږ د آبا او اجداد کومه مځکه وه هغې باندې لوی لوی کورونه جوړو هغه یې وران کړو بلډیزر یې راوستې نو زه د حکومت نه دا پوښتنه کوم چې که چیرې دا مځکه د تاسو وه نو دا کورونه خو د شپې په غلا نه دي جوړ شوي دا خو په ډېرو خواریو جوړ شوي دې خلکو مزدورۍ کړي دې خلکو مشقتونه کړي په بار ملکونو کې دا پیسې یې راوړي دي دا کورونه یې جوړ کړي دي نو تاسو په هغه وخت کې دا مشینری کوم ځای ته لاړه وه چې دا پټواري وو تحصیلدار وو ډي سي او وو اے سي او وو نورې محکمې وې چې هغه وې چې یاره دا کورونه جوړېږي دا یې نه جوړېږي یو قسم ته یوه دفعه مې په لګولې وه چې هغه خپل کورونه جوړ کړو په مشقت سره او پرومن خلک وو نو هغه بلډیزر راغلو او هغه یې ټول ډیمالش کړو او ټول وران کړو دویم نمبر خبره زه دا کوم چې که چیرې یو وخت لپاره د حکومتي وې دا مځکه نو بیا هم چې د کومو خلکو دا زری مبادله په ذریعه د بینکونو د پیسې راوړي او بارې مزدورۍ کړي او ټول بینکونه یې پړسولي دي په کار وه چې دا خو یې مونږ ته فیسبیلي لاره کړې وه اګر چې دا یې مونږ خپله ده خو که د حکومت وای چې مونږ ته یې ویلي وای چې دا تاسو متبادل یو مراد شو نو زه د دې حکومت نه چونکې دا د مونږ خپل حکومت دی زه دا اپیل کوم چې مونږ ډېر د دغې علاقې د یونین کونسل شاپو ډېر پرامن خلک یو مونږ سره د جرګې په ذریعه د خټکنامې په ذریعه دا خبره حل کړي او چې مونږ دې خبرې ته مجبور نشو چې مونږ مزید څه احتجاجي یا خپل ژړا فریاد په بل څه طریقه وکړو خاد آباد بریالي اوسئ مهرباني.